الله الرحمن الرحیم د پیټر پرنسپل موږ سره هغه ګایډلاینز دي هغه رولز دي چې دا ټیچرز ته یو سټریټیجی ورکوي یو پلانینګ ورکوي چې تاسو به د خپل سټوډنټانو فردر پروګرس څنګه کوي. پروګرس مطلب دا د هغوی انډرسټینډینګ به څنګه کوي د هغوی لرنینګ فردر څنګه امپروভ کوي. صحیح ده. The Peter principle was developed by American educational theorist Lawrence Peter. Lawrence Peter یو American educational theorist چې د Peter principle develop کړه. While it's not strictly a learning theory او Peter principle موږ سره د یو learning theory په شان نه پالو کیږي. یو learning theory په شان په کلاس کې strictly نه implement کیږي. مطلب دا چې د دې strict rules نشته د دې د implementation د پاره په کلاس کې. It does have some crossover to the classroom. صحیح. کلاس روم چې څومره د دې سنټنس مقصد دا دی چې د کلاس روم څومره سټریکټ رولز دي ګایډلاین دي هغه دا کراس اوور کوي. کراس اوور مطلب دا هغه ډیر نه فالو کیږي په دې پیټر پرنسپل کې. د پیټر پرنسپل ډیل وذ 4 لیول اف کانفیډنس او د پیټر پرنسپل کې موږ سره 4 لیول اف کانفیډنس هایلایټ شوی دي. They could give a teacher planning a long term teaching strategy a framework. صحیح ده. پیټر پرنسپل ټیچر ته پلانینګ ورکوي لانګ ټرم ټیچینګ سټریټیجیز ورکوي فریم ورک ورکوي to use when thinking how student progress چې دا به دوی استعمالي په دې به thinking کوي په دې پیټر پرنسپل چې زموږ سره student further progress further understanding further learning څنګه کوي. نو راځو next slide ته level of competence وایو. 4 level of competence. نو دا 4 level of competence دا په یونټ 2 کې په ډیټیل سره راغلي دي. نو که څوک غواړي نو یونټ 2 ریډ کوي کنسپټ هم کلیر شي. ګوره فرست نمبر لیول دی انکانشیس انکمپټنټ. نو چې کله په دې باندې موږ ځان پوهه کوو نو موږ به د اگزامپل په مدد سره ځان پوهه کوو. لیټ سپوز تاسو په آی سی یو کې ډیوټي ولګېدله په فرست ټایم باندې آی سی یو ته لاړئ او تاسو هلته کې ای بی جیز اخلئ ای بی جیز ارټیریل بلډ ګیسز اخلئ. صحیح ده. نو تاسو په فرست لیول کې انکانشیس هم یې انکمپټنټ هم یې. نو تاسو انکمپټنټ ولې ځکه چې تاسو سره د آی سی یو مطابق سکلز نشته چې تاسو به ای بی جیز څنګه اخلئ. انکانشیس تاسو ولې انکانشیس تاسو سره په دې وجه چې تاسو ټوټلی ان اویر یې چې آی سی یو کې څنګه ډیوټي کیږي د آی سی یو پروتوکول څه وي آی سی یو کې ای بی جیز پرفارم کیږي څنګه. نو ګور راځو ډیفینیشن ته. ناٹ نوئنګ هاو ټو ډو ا ټاسک مونږ ته پته نه وي چې مونږ به یو سکل څنګه پرفارم کوو. لیټ سپوز مونږ به ای بی جی څنګه اخلو نو په دې وجه دې ته انکمپټنټ ویل کیږي. انکانشیس ورته ولې ویل کیږي without knowing no you don't know ځکه مونږ ته اویرنس نه وي مونږ ته نه وي چې مونږ به دا سکل څنګه پرفارم کوو. مونږ ټوټلی ان اویر یو نو په دې وجه سټیج 1 ته انکانشیس ویل کیږي. د دې نه پس موږ اوړو سټیج 2 ته چې په سټیج 2 کې څه کیږي دا موږ سره کانشیس دی او انکمپټنټ دی چې دا تاسو ایم سی کیوز ته یاد وي. اوس دا انکمپټنټ ولې دی او دا کانشیس ولې دی. یو سټیل ډونټ نو هاو ټو ډو د ټاسک. نو په سټیج 2 کې موږ سره دا سکل نه وي دا موږ سره ایبیلیټي نه وي چې موږ به یو سکل څنګه پرفارم کوو نو په دې وجه دا انکمپټنټ دی. کانشیس ولې دی یو نو یو ډونټ نو بلکې تا ته پته ولګي تاکي اویرنس راشي چې یاره ماله خو څه نه راځي ماله خو د آی سی یو سکل نه راځي نو په دې وجه دا کانشیس دی. یو آر اویر اف د ګیپ ان یور نالج او تا ته د خپل نالج کې په خپل لرنینګ کې تا ته ګیپ پته ولګي چې یاره زما لرنینګ خو د آی سی یو مطابق کم دی ما ته فردر انډرسټینډینګ پکار دی ما ته د آی سی یو مطابق فردر سکل زده کول پکار دی. نو په دې وجه سټیج 2 موږ سره کانشیس دی او انکمپټنټ دی. صحیح ده. 3 ته موږ کانشیس کمپټنس هم وایو. نو دې ته موږ کانشیس کمپټنس ولې وایو ځکه چې دې کې زموږ سره سکلز امپروভ شوی وي زموږ د آی سی یو مطابق لرنینګ شوی وي د آی سی یو سکل زموږ سره ډیولپ شوی وي د آی سی یو د ګایډلاین او پروتوکول نه موږ خبر یو. نو په دې وجه موږ سره دې سټیج ته کانشیس او کمپټنټ ویل کیږي. یو کین ناو ډو د ټاسک بٹ اٹ ریکوائرډ ا لاټ اف کنسنټریشن. نو په سټیج 3 کې دا سټوډنټ ایبل وي چې دا ای بی جیز واخلي خو دا چې کله دا ای بی جیز اخلي دا سکل پرفارم کوي نو دته به ا لاټ اف کنسنټریشن پکار وي چې دا سکل پرفارم کوي د های کنسنټریشن سره ځکه چې دنه د ایر کېدو چانسز وي. صحیح ده د مکمل لرنینګ نه وي شي. سټیج 3 نه پس موږ سره وی سټیج 4 انکانشیس کمپټنټ. نو دې ته موږ انکانشیس ولې وایو سټیج 4 ته موږ انکانشیس ځکه وایو چې دې کې موږ ته بیا د کنسنټریشن ضرورت نه وي زموږ پریکټیکل سکل دومره امپروভ شوی وي په هغې کې دومره ایډوانسمنټ راغلی وي چې موږ کنسنټریشن نه کوو ایزیلی موږ هغه سکل پرفارم کوو. کمپټنټ ورته موږ ولې وایو ځکه چې زموږ د سکل ایبیلیټیز پیک ته رسیدلی وي زموږ سکل پرفارمنس ایبیلیټي های وي. You can perform the task with ease
دې ته موږ ځکه انکانشیس کمپیټنټ وایو چې دې کې موږ څومره سکلز دي د آی سی یو ریلیټډ ای بي جیز نه کیتیټر لاین دی سی وی پی لاین دی هغه موږ په اسانه باندې پاس کولی شو ولې چې زموږ کې سکلز راغلي وي this is achieved by repeated practice او موږ به انکانشیس کمپیټنټ سټیج ته الله رسو چې په یو سکل باندې موږ ریپیټډ پریکټس کوو لکه ای بي جیز کې به زموږ انکانشیس کمپیټنټ سټیج ته الله راځو چې کله په دې ای بي جیز باندې موږ ریپیټډ پریکټس کوو په آی سی یو کې صحیح ده نو دا غو 4 لیول اف کمپیټنس راځو نیکسٹ سلاید ته لیټ سنسری تھیوري لیټ سنسری تھیوري کې دا خبره کوي چې زمونږ انډرسټینډینګ به اله په بهتره طریقه کیږي زمونږ لرنینګ به اله کیږي چې کله زمونږ سنسری آرګن په دغه لرنینګ کې اکټیویټ وي په دغه لرنینګ کې انوالو وي نو اله به زمونږ بهتره لرنینګ کیږي ان 1985 ډوګن لیټ سټیټ ان هیز بک اپروچ ټو ټریننګ اینڈ ډیولپمنٹ په ټریننګ اینڈ ډیولپمنٹ بک کې ډوګن لیټ په 1985 کې دا خبره کوي that learning occurs when the senses are stimulated learning به زمونږ سره اله کیږي چې کله زمونږ سنسری آرګن سټیمولیټ وي زمونږ senses stimulate وي he quoted research and found that هغه ریسرچ کنډکټ کو او هغه کې دا خبره کوي 75% of adult knowledge was obtained by seeing 75% learning information زمونږ سره gain کیږي د لیدو په ذریعہ 13% throughout hearing او 13% learning زمونږ سره کیږي د hearing په ذریعہ the remaining 12% was learned through touch smell and taste او remaining learning چې زموږ سره کیږي هغه د ټیسټ ټچ اینڈ سمیل په ذریعه کیږي دلته کې لرنینګ نه مقصد ایجوکیشنل کنټینټ نه دی یو ایجوکیشنل کورس نه دی دلته کې لرنینګ مطلب دی یو ټیسټ موږ معلومو دی یو سیز نو دا موږ سره په لرنینګ کې راځي که موږ د یو سیز سمیل معلومو نو دا موږ سره په لرنینګ کې راځي که موږ یو سیز ټچ کوو د هغه فیل کوو صحیح ده نو دا موږ سره په لرنینګ کې راځي نو دا په ریسرچ کې دا خبره کوي د ایم سی کیوز لپاره امپورټنټ دی چې 75% لرنینګ موږ سره په سینګ کیږي 13% هیرینګ باندې کیږي 12% موږ سره په ټچ سمیل اینڈ ټیسټ باندې کیږي چې دا تاسو ته یاد وي نو راځو نیکسٹ سلاید ته بیهیویرست تھیوري operant conditioning operant conditioning څه ته ویل کیږي لیټ سپوز یو سټوډنټ په کلاس کې فرست پوزیشن واغست اوس کته دا غواړي چې د سټوډنټ په کلاس کې بار بار فرست پوزیشن واخلي نو تعالی دا پکار دي چې د بیهیویر ته رینفورس کی څنګه رینفورس کی د 5000 روپۍ په انعام کې ورکي نو چې کله بیا د نیکسٹ کلاس لاړ شي نو دا په نیکسٹ کلاس کې بیا د فرست پوزیشن کوشش کوي ځکه چې دته په ریزلټ کې 5000 روپۍ ملاويږي نو په دې 5000 روپو د وجې بدا د بیهیویر بار بار کوي نو دې ته ویل کیږي operant conditioning the operant conditioning is based on the Thorndike law and effect in 1898 operant condition تم Thorndike law and effect وایو in which it is proposed that هغه کې دا خبره کوي په دې law and effect کې behavior that are followed by a positive response هغه behavior چې داغي موږ سره positive response راځي صحیح ده are likely to be repeated نو داغي چانس شته چې هغه بار بار ریپیټ شي and those that are followed by a negative response او هغه behavior چې داغي response negative وي not repeated نو داغي چانس شته چې هغه ختم شي او دا تاسو ته ما ایکسپلین کوم Skinner refined the law and effect by introducing reinforcement Skinner the law and effect refined کړه introduce کړه د reinforcement په ذریعہ سیدا into the description using Skinner new description we end with up او د reinforcement د Skinner کې reinforcement description د دې خبره سره ختمه کړه those behavior that are reinforced هغه behavior چې هغه موږ د outside نه reinforce کو are repeated صحیح ده strengthen هغه به موږ سره بار بار repeat کیږي ا behavior به موږ سره strengthen کیږي and those not reinforced tend to be dissipate or weaken او هغه behavior چې هغه موږ د outside نه reinforce نکو نو هغه به موږ سره weaken کیږي هغه به موږ سره خرابېږي فار ایگزامپل یو سټوډنټ دی هغه په کلاس کې پوزیشن اغستې دی که موږ دا د بهر سایډ نه د انعام په شکل کې reinforce کو نو دې چانس شته چې دا بار بار ریپیټ شي خو که یو سټوډنټ له موږ حوصله ورنکو د موږ داد ورنکو د behavior موږ reinforce نکو نو دې چانس شته چې دا behavior د ویک شي دا به په نیکسټ کلاس کې پوزیشن وانخلي نو تون لایک په دې ایکسپریمنٹ کې دا خبره کوي صحیح ده نو راځو نیکسٹ سلاید ته Ruger's humanistic theory humanism was developed to contrast cognitivism and behaviorism humanistic theory موږ سره د behaviorism او د cognitivism خلاف راغله دا غي مین وجه دا ده چې په behaviorism کې زیات تر ایکسپریمنٹ په انیمل په ډاګز باندې شوی صحیح ده انیملز ته د ریسپیکټ د رحم په نظر نو کتلی both Rogers and Maslow based their work in humanism Rogers او Maslow زیات تر ورک په humanism باندې خپل بیس کو The key perspective of humanism are follows کوم key element چې دی perspective دی د humanism هغه لاندې دي People have a natural desire
to learn in order to achieve self actualization. دوی په دې سنټنس کې دا خبره کوي چې د خلکو د انسانانو خپل دا خواهش وي چې هغوی د سیلف actualization اچیو کړي. د سیلف actualization اچیو کولو لپاره دوی ته د آوټساید پریشر ضرورت نشته، دوی ته د آوټساید رینفورسمنت ضرورت نشته، بلکې د خلکو خپل خواهش وي چې موږ د سیلف actualization سټیج ته لاړ شو. سیلف actualization موږ سره هغه سټیج دی چې په دې کې انسان لیډر وي، په دې کې انسان رول ماډل وي. نو دوی دا خبره کوي چې د سیلف actualization د پاره تلو د پاره د آوټساید پریشر د آوټساید رینفورسمنت ضرورت نشته. بل دوی څه خبره کوي it is not the outcome. it is not the outcome مطلب دا موږ سره یو اهم خبره نه ده، یو بهتره خبره نه ده that it is the most important part of education. learning یادی چې learning موږ سره دا یو اهم خبره نه ده چې learning به موږ سره خامخا په یو education system کې کیږي، د تعلیم په ذریعہ موږ سره صرف learning نه کیږي. صحیح ده؟ دوی دا خبره کوي it is the process of learning itself. د دې مطلب دا دی چې learning موږ سره هغه پروسس دی چې دا موږ سره خپل کیږي. بیا وری it is not the outcome. دوی دا خبره کوي چې دا موږ سره یو اهمه یو امپورټنت خبره نه ده that it is the most important part of education. learning یادی چې learning موږ سره د تعلیم په ذریعہ صرف نه کیږي. صحیح ده؟ it is the process of learning itself بلکې learning موږ سره هغه پروسس دی چې دا موږ سره خپل کیږي. تر نمبر څه خبره کوي the student themselves should be in control of their learning. او سټوډنټانو له دا پکار دي چې هغوی د خپل لرننګ په کنټرول کې وي. صحیح ده؟ نو لرننګ په کنټرول کې به څنګه وي and it should be achieved او ځان به د لرننګ په کنټرول کې داسې ساتي through observing and exploring. د observation او د exploration په وجه چې هغوی خپل نیو ایونټس نیو آیډیا observe کړي، د هغې مشاهده وکړي او هغې exploration کوي، د نیو آیډیاز د نیو کنسپټ د نیو تیوریز exploration کوي. نو په دې دوه وجو به هغوی د خپل لرننګ په کنټرول کې وي. صحیح ده؟ لاست نمبر خبره کوي the teacher should be an encouraging role model. ټیچر له پکار دی چې هغوی خپل سټوډنټان انکریج کوي، نه کوي چې د بار نه آوټساید پریشر پرې راولي، دا به نه کوي چې د آوټساید نه رینفورس کوي، بلکې خپل سټوډنټانو دپاره به ایز ا رول ماډل ګرځي. موټیویټینګ خپل سټوډنټان به موټیویټ کوي، ګایډینګ اینډ سپورټینګ سټریټیجیز او خپل سټوډنټانو ته به ګایډنس ورکوي او د فردر پروګرس لپاره به سپورټینګ سټریټیجیز وښیي. دا به نه کوي چې د آوټساید نه په پریشر کې راولي، د آوټساید نه رینفورس کوي. صحیح ده؟ نو دا موږ سره روګرز هیومنسټک تیوري په دې سلایډ کې راځو. نیکسټ سلایډ ته فیسیلیټیو لرننګ روګرز تیوري پیش کړله. فیسیلیټیټیو لرننګ راځو ډیفینیشن ته. روګرز ویو د ټیچر ایز ا فیسیلیټیټر ټو د لرننګ rather than just a conveyor of the knowledge. روګرز په دې ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې ټیچر له دا نه دی پکار چې کلاس ته راشي یو ټاپک پړاو کی او بس خبره ختمه، بلکې ټیچر له دا پکار دی چې فیسیلیټیټیو لرننګ پرووایډ کی. فیسیلیټیټیو لرننګ مطلب دا چې دا ټاپک باره کې ریسرچ پیپر هایلایټ کی، دغه ټاپک باره کې په لیب کې یو بک هایلایټ کی. صحیح ده؟ دغه ټاپک باره کې په انټرنیټ باندې یو آرټیکل یو ریسرچ پیپر پرووایډ کی، دغه ټاپک باره کې سټوډنټانو ته نور ایسنشل مټیریل پرووایډ کی. بیا وري روګرز په دې ډیفینیشن کې دا خبره کوي چې ټیچر له دا نه دی پکار چې کلاس ته راشي ټاپک پړاو کی او بس خبره ختمه، بلکې ټیچر له دا پکار دی چې فیسیلیټیټیو لرننګ وکړي. د دې مطلب دا چې دغه ټاپک باره کې ریسرچ پیپر هایلایټ کی، نور سټډي مټیریل پرووایډ کی، بک وته په لیب کې هایلایټ کی، په انټرنیټ وته آرټیکل هایلایټ کی. صحیح ده؟ دویمه خبره دوی دا کوي the success of a teacher is in their ability to build a positive relationship with the student. ټیچر به اله سکسسفل وي چې هغه د خپل سټوډنټانو سره پازیټیو ریلیشنشپ جوړ کړي. پازیټیو ریلیشنشپ مطلب دا هغه ریلیشنشپ چې هغه مورل ریلیشنشپ وي، هغه ریلیشنشپ چې هغه ایتیکل ریلیشنشپ وي، هغه ریلیشنشپ چې په هغه کې د ټیچر د ریسپیکټ او د ډیګنیټي خیال وساتل شي. Roger proposed 3 additional core characteristics. Rogers highlighted 3 essential characteristics that a teacher should possess for facilitative learning to be successful. چې هغه ټیچر د پاره دا 3 characteristics پکار دي چې هغه facilitative learning successful وکړي. نو دا 3 characteristics په next slide کې وایو چې دا 3 additional core characteristics څه شي دي. نو راځو next slide ته. this slide کې به 3 characteristics وایو چې هغه د facilitative learning د پاره ډیر زیات ضروری دي. فرست نمبر کریکټرسټک دی ریلنس. نو ټیچر به ریلنس څنګه شو کوي؟ د ټیچر شوډ بی دمسیلف. د دې سنټنس مقصد دا دی چې ټیچر به کلاس کې فزیکلی خپل موجود وي and use their own personality when teaching. او چې کله لیکچر ډیلیور کوي نو په خپل لیکچر ډیلیوري کې به هغه پرسنالټي استعمالي. پرسنالټي به څنګه استعمالي چې په خپل لیکچر دوران کې به په کلاس کې باقاعده ګرځي را ګرځي، سټوډنټانو سره آی کانټیکټ ساتي، لیکچر ډیلیوري کې به باډي پوسچر باډي ګیسچر استعمالي، سټوډنټان نه به کوېسچن کوي. صحیح ده؟ نو یوز دیئر اون پرسنالټي when teaching مقصد دا دی.
being real with the student او ټیچر به د خپل سټوډنټانو سره ریل کی وي ریل به څنګه وي breeds چې ټیچر پیدا کی ان ethos of trust between student and teacher چې ټیچر د خپل سټوډنټانو په منځ کې د ټرست والا کلچر ټرست والا کلایمیټ پیدا کی د دې سنټنس مقصد دا دی The teacher should be able to convey their feeling او ټیچر له دا پکار دی چې هغه خپل فیلینګ کنوي کړي د سټوډنټ سره فیلینګ بسنګ کنوي کوي سمپتي ټیچر شو کی امپتي د خپل سټوډنټانو سره شو کی rather than just being a monochromatic report mono mean one chromatic mean color نو د یو کلرفل ریپورت پشان مونوټونل په یو خاص ټون کې به لیکچر ډیلیوري نه کوي بلکې ټیچر له دا پکار دی چې هغه خپل فیلینګ کنوي کړي د سټوډنټانو سره Second number characteristic the prizing, accepting and trusting. A teacher should care about their student. Teacher له دا پکار دی چې هغه خود خپل سټوډنټانو کیر کوي and accept their feeling او دا غوي feeling accept کوي accept their feeling مقصد دا که یو ټیچر د سټوډنټ نه تاسو کی چې لکه ته پرون کلاس ته ولی نه راغلی کلاس کې ولی ابسنټ وي او سټوډنټ دا خبره وکړي چې زه بیمار یم یا زه هاسپټل ته تللی یم صحیح ده نو دا څه قسم فیلینګ به ټیچر دا سټوډنټ accept کوي regardless of whether they assist or detract from the learning او د دې پروا به نه کوي که د دې سره د هغوی لرننګ یا هیلپفل کیږي د هغوی مدد کیږي یا د دې سره د هغوی لرننګ خرابیږي د دې پروا به نه کوي بلکې ټیچر به د خپلو سټوډنټانو فیلینګ ایکسپټ کوي through these characteristics deeper trust and respect is built او په دې کریکټریسټک د وجې د دې فیلینګ ایکسپټ کولو د وجې د سټوډنټ او د ټیچر په منځ کې د ټرست او د ریسپیکټ ریلیشنشپ بلډ کیږي Last number characteristic the empathy. Understanding the student perception of learning and their feeling. د دې سنټنس مقصد دا دی که یو سټوډنټ ټیچر ته وایي چې زه په دې ټاپک باندې نه پوهیږم صحیح ده دا ټاپک مال نه راځي نو ټیچر له دا نه دی پکاره چې د سټوډنټ ته وایي چې ته په دې ټاپک ولې نه پوهیږي ته کلاس ته ولې نه راغلی ته ټیچر لیکچر ته غوږ ولې نه ږدي ته نالایق بلکې ټیچر له دا پکار دی چې دا سټوډنټ دوباره کینی په دې ټاپک باندې دا پوهی کی دا ټاپک ته دوباره ریوایز کی د سر په دې لرننګ کې هیلپ وکي صحیح ده نو دې امپتي مقصد په دې سنټنس کې دا دی نو راځو نیکسٹ سلایډ ته theory of assertive discipline کینټر assertive discipline theory پیش کړل assertive discipline څه شی دی assertive discipline موږ سره هغه رولز ریګولیشن دي هغه ګایډ لاینز دي چې د دې په ذریعہ ټیچران خپل کلاس مینجمنت کوي کلاس څنګه مینیج کوي فار ایگزامپل یو کلاس کې یو سټوډنټ مس بیهیویر کوي نو دغه ټایم کې به ټیچر څه رول ادا کوي کلاس کې یو سټوډنټ سبق نه یادوي نو دغه ټیم کې به ټیچر څه رول وي صحیح ده نو assertive discipline is a structure system د دې سنټنس مقصد دا دی چې assertive discipline موږ سره یو structure system دی structure system مطلب دا proper rules دي guidelines دي principle دي to enable teacher to manage their classroom چې دی ټیچر ته خودلی دي چې تاسو به کلاس منیجمنت څنګه کوي کلاس کې به بیهیویر څنګه مینیج کوي مس بیهیویر به څنګه مینیج کوي یو سټوډنټ سبق نه یادوي هغه به څنګه مینیج کوي یو سټوډنټ په ټاپک باندې کنسنټریشن نه کوي نو بیا به تاسو څه کوي it focus on the teacher development a positive behavior strategy rather than being a dictatorial ګوره dictatorial ویل کېږي آټوکریسی ته آټوکریټک ډیکټوریل مطلب دا چې ټیچر په کلاس کې خپل منمانی نه کوي خپل پاور باندې استعمالي خپل بدمعشي به نه کوي بلکې ټیچر له دا پکار دی چې هغه سټوډنټانو لپاره پازیټیو بیهیویر منیجمنت سټریټیجیز جوړ کړي بیا اوري ډیکټوریل ویل کېږي آټوکریسی ته آټوکریټک ته آټوکریسی ډیکټوریل مطلب دا چې ټیچر به خپل منمانی نه کوي ټیچر به خپل بدمعشي نه خرڅي په کلاس کې صحیح ده ټیچر به خپل پاور نه استعمالي په کلاس کې بلکې ټیچر له دا پکار دی چې هغه پازیټیو بیهیویر منیجمنت سټریټیجیز جوړ کړي اوس پازیټیو بیهیویر منیجمنت سټریټیجیز څه شي دي دا په نیکسٹ سلایډ کې راغلي دي 6 سټریټیجیز دي چې دا په هغه کې وایو صحیح ده بل خبره څه کوي کینټر proposition is that کینټر بل دا خبره کوي the teacher has the right to decide what is best for their student ټیچر ته دا حق شته چې هغه خپل دا جج کی چې زما سټوډنټانو ته څه خودل پکار دي مطلب دا چې ټیچر پوهیږي چې زما سټوډنټانو ته څه خودل پکار دي ټیچر ته دا حق شته هغه په خپل سټوډنټانو پوهیږي چې زما سټوډنټانو ته څه خودل پکار دي کوم څه هغه ضرورت دی and that no student should prevent any other from learning او بل دا کینټر دا خبره کوي چې یو سټوډنټ ته دا حق نشته چې هغه بل سټوډنټ د لرننګ نه پریوینټ کړي صحیح ده نو راځو نیکسٹ سلایډ ته چې بیهیویر منیجمنت سټریټیجیز د کینټر سو نیکسٹ سلایډ کې به بیهیویر منیجمنت سټریټیجیز وایو د ټیچر شوډ سیټ ویری کلیر باونډریز ټیچر له دا پکار دي چې خپل سټوډنټانو ته یو کلیر باونډریز سیټ کړي یو کلیر حد وته وخی
as to how they expect their student to behave and work. او بیا دغه باونډریز مطابق د سټوډنټ نه ایکسپیکټیشن کوي چې تاسو به بیهیویر په کلاس کې څنګه کوي او تاسو به خپل کلاس کې سبق څنګه وایي. The student should know what these boundaries are. او سټوډنټانو لم دا پکار دي چې دغه باونډریز نه ځان خبر کړي چې کوم ټیچر سیټ کړی وي. And any deviation should be met with an assertive action from the teacher. دې سنټنس مقصد دا دی اوس که د ټیچر دا باونډریز فالو نشو دا باونډریز ډیویټ شو نو بیا د سټوډنټ ځان تیار ساتي چې ټیچر نه پنشمنت واخلي. ټیچر سټوډنټ ته پنشمنت ورکړي. صحیح ده. اوس وایو میتھډز اف assertive discipline. کوم سټریټیجیز چې پیش شوي هغه وایو. Make the rules very clear, don't be ambiguous. ټیچر له دا پکار دي چې د سټوډنټس لپاره کلیر رولز جوړ کړي. هغه رولز چې کوم دي ambiguous نه وي. ambiguous مطلب دا چې داسې رولز نه وي چې سټوډنټان پې نه پوهیږي. Recognize when the student behave correctly and praise. کله چې په کلاس کې سټوډنټ یو صحیح بیهیویر وکړي پازیټیو بیهیویر وکړي نو هغه ریکوګنایز کوي. ریکوګنایز مطلب هغه کلاس کې هایلایټ کوي and praise او دغه تعریف وکړي. Be specific when praising a student. او کله چې د سټوډنټ تعریف کوي نو دغه خاص سټوډنټ تعریف کوي. سپیسیفیک سټوډنټ تعریف کوي. میک شور دے نو وای دے آر بینګ پریز. او هغه سټوډنټ هم دا شور کوي هغه ته دا ذهن ته راولي چې ستا تعریف ولې کیږي. صحیح ده. ریوارډ ایکسپشنل بیهیویر. اوس که کلاس کې سټوډنټ یو ایکسپشنل بیهیویر کوي مطلب کلاس کې پوزیشن اخلي نو هغې لپاره ریوارډز ورکوي. Be clear of the consequences of bad behavior. صحیح نه. او یو بیډ بیهیویر لپاره یو مس بیهیویر لپاره یو کلیر consequences پیش کوي. صحیح نه. چې که څوک بیډ بیهیویر کوي یا مس بیهیویر کوي نو د هغې انجام مسوي. Always follow through with the consequences of rule breaking. او د کلاس چې څوم رولز وي څومره رولز ریګولیشن وي هغه بریک کیږي نو د هغې لپاره بیډ consequences فالو کوي. مطلب که سټوډنټ رولز نه فالو کوي نو هغه ته بیډ consequences ورکوي هته پنشمنټ ورکوي. صحیح ده. نو دا موږ سره هغه assertive disciplines چې کینټر په خپل تیوري کې پیش کړي. راځو نیکسټ سلایډ ته. کوس کلاس روم منیجمنت تیوري. اکارډینګ ټو ډریکوس تیوري ټیچرز به خپل کلاس روم منیجمنت څنګه کوي. نو روډ اف ډریکوس پروپوز د تیوري روډ اف ډریکوس په خپل تیوري کې دا خبره کوي that mutual respect should be the basis for discipline. دا خبره کوي چې میوچل ریسپیکټ ډیر زیات ضروری دی د کلاس د ډیسپلین او د کلاس د رولز ریګولیشن لپاره. بیا وری روډریکوس په خپل تیوري کې دا خبره کوي چې د کلاس د ډیسپلین د کلاس د رولز ریګولیشن لپاره میوچل ریسپیکټ ډیر زیات ضروری دی. میوچل ریسپیکټ څه ته ویل کیږي چې ټیچر د سټوډنټ ریسپیکټ کوي سټوډنټ د ټیچر ریسپیکټ کوي. دې ته ویل کیږي میوچل ریسپیکټ. نو میوچل ریسپیکټ د کلاس د ډیسپلین لپاره ډیر زیات ضروری دی. And this mutual respect motivate the learner to display positive behavior. او د دې mutual respect د وجې لرنر موټیویټ کیږي د هغوی خواهش جوړیږي چې هغوی پازیټیو بیهیویر شو کی. پازیټیو بیهیویر مطلب ګډ بیهیویر شو کی ریسپیکټډ بیهیویر شو کی. هی بلیو او بل دغه یقین دا سټوډنټ هیو انیټ ډیزایر. د سټوډنټانو پیدایشي خواهش وي. انیټ ډیزایر پیدایشي د هغوی خواهش وي to feel like an accepted member of a group. چې موږ د یو ګروپ accepted member یو. ګروپ accepted member مطلب په کم کلاس کې موږ یو په هغې کې زموږ ویلیو وي. چې په کم کلاس کې موږ یو په هغې کې زموږ ریسپیکټ وي. accepted member of the group مطلب دا دی. and feel like they have value and confidence to contribute to the group. او د هغوی دا خواهش وي چې د کوم ګروپ په کم کلاس کې موږ پاتې کیږو هغې ته د موږ کنټریبیوشن وکړو. مطلب خپل کلاس ته هغه کم ګروپ کې چې موږ کینو پاسو هغې ته موږ کنټریبیوشن وکړو د هغې ته موږ فایده ورسو. Dracos called this desire to belong the genuine goal of social behavior. اوس د سټوډنټ د innate desire دا ډریکوس نوم ورکړی دی genuine goal of social behavior چې دا د MCQ لپاره یاد وي. بیا وری په دې سنټنس کې ډریکوس دا خبره کوي چې د سټوډنټ خپل خواهش وي چې زه په کم کلاس کې یم یا کم ګروپ سره بیلانګ ساتم الته زما ویلی وي او ریسپیکټ وي. صحیح ده. بلې دا خواهش وي چې زه کم ګروپ سره تعلق ساتم کم خلکو سره کینم پاسم یا په کم کلاس کې یم هغې ته زه کنټریبیوشن وکړم هغوی ته زه پیدا ورسم. نو د دې خواهش ته ډریکوس نوم ورکړی دی genuine goal of social behavior. نو دا د MCQ لپاره یاد ساتئ. بله خبره څه کوي if the student are unable to achieve the goal. اوس که سټوډنټ د genuine goal of social behavior achieve نکو they start a series of goal of misbehavior. نو هغه به misbehavior start کی.
The resulting misbehavior, the misbehavior به ولې start کوي is misguided attempt to gain the sense of belonging they are missing. ځکه چې دا د خپل ګروپ سره هغه belonging مس کی هغه mutual respect د دوی په منځ کې نه وي. په کوم ګروپ کې چې دوی کې نه پاسي هغه کې د دوی ویلیوز نه وي. په کوم کلاس کې چې دا دی هغه کې د respect نه کیږي mutual respect نه وي. نو د mutual respect د مس کېدو د وجې هغه misbehavior start کی. صحیح ده؟ نو راځو next slide. To combat the four goal of misbehavior, ډریکوس په خپل تیوري کې دا خبره کوي چې سټوډنټ په کلاس کې مس بیهیویر کوي نو داغه 4 ګول وي. فرست نمبر ګول دا وي گین اټینشن. هغه د خپل مس بیهیویر په وجه نور سټوډنټان ځان ته اټینشن کې کول غواړي، ټیچر ډیسټریکټ کول غواړي. گین پاور اینڈ کنټرول، دغه مس بیهیویر په وجه په خپل کلاس کې پاور استعمالول غواړي او خپل کلاس په خپل کنټرول کې کول غواړي. نو هاو ټو کمبیټ د 4 ګول اف مس بیهیویر. نو ټیچر د دې مطلب دا دی چې ټیچرانو لکه سټریټجی پکار ده چې هغه داسې قسمه ګول خلاف ورزي وکي. نو ګوره گین اټینشن، اوس که یو سټوډنټ د بیهیویر په وجه خپل کلاس ځان ته اټینشن کول غواړي یا ټیچر ډیسټریکټ کول غواړي نو اګنور د اټینشن سیکینګ. نو ټیچر له دا پکار دی چې داغه د مس بیهیویر اګنور کی. صحیح ده؟ هغه سیټ ته اټینشن نه ورکوي. and use positive reinforcement when positive behavior is shown. اوس که دغه مس بیهیویر سټوډنټ یو پازیټیو بیهیویر شو کو یو ګډ بیهیویر په کلاس کې وکړو نو هغه رینفورس کا. صحیح ده؟ ټیچر ته و چې دغه ګډ بیهیویر ته رینفورس کا. څنګه رینفورس کا؟ هغه ته ریوارډ ورکا، یو 100 روپۍ یا 200 روپۍ انعام کې ورکا. distract the student by offering alternative action or choices. اوس دغه مس بیهیویر سټوډنټ دا ډیسټریکټ کا دته نور چویسز او ایکشنز ورکا. لکه څنګه پلیز کوډ یو هینډ آوټ د بک، راشه ته ما سره بک ویسه. یی په دې طریقه باندې ډیسټریکټ کا چې ورشه ته په مارکر کې صحیح واچوه. یا دا مس بیهیوینګ سټوډنټ په دې طریقه ډیسټریکټ کا چې ورشه الکه مال وبره وړه. په دې طریقو باندې دا ډیسټریکټ کا چې داسته اټینشن یا د سټوډنټانو اټینشن گین نکي. gain power and control، د دې به موږ څنګه خلاف ورزي کوو؟ focus on all the good behavior in the class. کلاس کې چې څومره پازیټیو بیهیویر شو کیږي سټوډنټان کوي نو هغه به موږ رینفورس کوو. صحیح ده؟ هغه باندې به موږ زیات تر فوکس کوو. while ignoring the attempt to gain power. اوس که یو سټوډنټ په کلاس کې مس بیهیوینګ کوي او د اټینشن ځان ته گین کوي سټوډنټانو نو هغه به موږ اګنور کوو. on no account should you engage in the battle of power. ټیچر له په اس حالت کې ندی پکار چې د سټوډنټ په دی پاور کې راشي. بیا وری on no account should engage in a battle of power. مطلب دا دی چې ټیچر له په یو صورت کې ندی پکار چې د سټوډنټ د مس بیهیوینګ سټوډنټ په دی پاور کې راشي، په کنټرول کې راشي. بل روگر د بیهیویر ایکسپرت call this black dot or white square approach. اوس د دې ټیچر د ایبیلیټي چې د سټوډنټ په د مس بیهیوینګ کنټرول کې نه راځي دی قسمه ایبیلیټي ته بل روګرز نوم ورکړی دی بلیک ډاټ یا وایټ سکویر اپروچ. بیا وری د ټیچر هغه ایبیلیټي چې د سټوډنټ په مس بیهیوینګ کنټرول په مس بیهیوینګ اټینشن کې ځان نه راولي هغې ته رزسټنس شو کی نو بل روګرز دی ایبیلیټي ته نوم ورکړی دی بلیک ډاټ یا وایټ سکویر اپروچ. نو دا د MCQ لپاره یاد ساتئ. نو راځو نیکسٹ سلایډ ته. گین ریوین سٹیج کی سٹوڈنٹ ہرٹنگ بیہیویئرز شو کئی، سیدھا تھریٹننگ بیہیویئرز شو کئی. remember that the student is trying to gain a sense of belonging. نو تاسو دا یاد ساتئ سټوډنټ سره sense of belonging وي. sense of belonging مطلب څه سامان دغه سره خامخا وي. and this revenge seeking is mask attempt to gain it. او دا بدلا غسل ماسک attempt وي د دې. صحیح ده؟ بدلا غسل ماسک attempt مطلب دا یو hiding attempt وي د دې students away from other student. د نور student نه علاوه let the student know ته دغه misbehaving student ته ensure کا that you are care about them چې مونږ خو ستا خیال ساتو and their education او ستا د تعلیم خیال ساتو، مونږ خو ستا ښه غواړو. that despite their action او ستا د behavior نه علاوه you want the best for them. مونږ ستا د ښه سوچ کوو، مونږ ستا د misbehavior نه علاوه ستا further progress غواړو، مونږ ستا education حاصلول په صحیح طریقه باندې غواړو. صحیح ده؟ play feeling of inadequacy. په دې سټیج کې سټوډنټ چې کوم دی هغه مس بیهیوینګ اکټیویټیز مس بیهیویر ختم کی او inadequacy feeling متظاهر کی. هغه inadequacy feeling څنګه وي؟ at this stage the student has given up on themselves. student خارو منی مس بیهیویر پریدي
this stage will manifest in the form of او دا stage چې کوم دی دا موږ سره ظاهریږي د څه په شکل کې not doing چې خپل کار باندې کوي not doing homework خپل homework باندې کوي not participating په learning activities کې موږ سره سم نالي student at this stage نو په دې stage کې موږ څه کوو should be shown how to recognize small success دغه سټوډنټانو ته small success وړه کامیابي هایلایټ کول پکار دي ان achievement وړه کامیابي مخکې تل دغه stage کې دوی ته هایلایټ کول پکار دي showing an interest in them او ټیچر ته پکار دي چې په دې سټوډنټانو کې انټرست والی and their work will always help slowly او د دوی دا کوشش به په قلاره باندې د دې مدد کوي bring a student out of the stage چې دا سټوډنټ به د misbehaving stage نه رابار کی د دې انټرست په وجه د دې small success او achievement د هایلایټ کولو د وجې صحیح ده نو دې کې زموږ سره یونټ نمبر 4 لرننګ تھیوریز فینش شو صحیح ده نیکسٹ لیکچر به وي په بلوم ټیکسانومي باندې والسلام